السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د وخت د مدیریت په اړه د پارکینسن قانون وایي کار ته مو پراختیا ورکړئ څو د بشپړېدو لپاره یې له شته وخت څخه ګټه واخلئ. د مسلکي پلورونکي لپاره د هغه د سوداګریز توکي د هغه وخت دی. نوموړی خپل وخت په بېځایه ناستې ولاړې ټوکو ټکالو او بېځایه چای قهوې څښلو نه ضایع کوي. یو غوره مسلکي پلورونکی، دوکاندار، ویزیټر، سیلزمین خپل کارونه لومړیتوب بندي کوي او دا ډاډ رامنځته کوي چې وخت یې په مهمو شیانو او له مهمو خلکو سره مصرفیږي. دوستانو که تر اوسه مو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی، چینل سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن کلیک کړئ ترڅو نوې ویډیو تر هر چا مخکې تر تاسې در ورسیږي. دا په یاد ولرئ چې د وخت مدیریت د ژوند د مدیریت په معنا دی. دا ښایي تر ټولو ښه وخت یا د یوه شي لپاره خراب وي، خو یوازینی وخت دی چې موږ یې لرو. یو ښه مسلکي پلورونکی، ویزیټر، سیلزمین، دوکاندار خپل وخت ته ارزښت ورکوي او خپل وخت ته قیمت ټاکي. نوموړی مشتریانو ته د انتظار لپاره 2 ساعته په ریسپشن یا د هرکلي خونه کې نه تیروي. د 10 یا 15 دقیقو په ترڅ کې ځي او خپل سکرتر ته وایي چې ښکاري ښاغلی پلانکی اوس بوخت وي، بل وخت راشم، زه یو بل ملاقات لرم چې باید ورشم. له هغه سره د ملاقات لپاره بل داسې وخت تنظیم کړه چې د دواړو اړخونو لپاره د منلو وړ. په دې جمله کې مهم ټکي دواړه اړخونه دي، ځکه چې تاسو هم د ځان او د هغه بل کس وخت ته درناوی کړئ. وخت د یوه خوسا کېدونکي توکي په څیر دی، خو لا هم ډېر خلک ورته د یوه ګران بیه سرچینې په سترګه ګوري. ستاسې خوښه چې ګټه ترې اخلئ او که له لاسه یې ورکوئ. یو مسلکي پلورونکی د لاسته راوړنې لپاره خواري کوي، نه د فعالیتونو لپاره. د کار اغېزمنتیا د وخت له اغېزناک استعمال سره اړیکه لري. هغه وخت چې خپل ارزښتناکې دقیقې ضایع کوئ، ساعتونه او ورځې هم ضایع کوئ او تر هغې چې ښه ناوخته نه شي د وخت په ضایع کولو نه پوهېږئ. موږ هره ورځ په 4 ساعتونو کې 1440 دقیقې لرو. دا اوس په موږ پورې اړه لري چې ګټه ترې اخلو، ضایع کوو یې او که باب یې ځای ګڼو. د بانکي حساب برعکس نشئ کولی چې وخت لکه پیسو له ځان سره وساتئ. که چیرې یو پلورونکی له پیرودونکي سره مخکې له مخکې د ملاقات وخت تنظیم نه کړي، هره ورځ به په وزګارۍ کې تېروي، په خواشینۍ سره چې اکثریت همداسې کوي. د خرڅلاو یا د سیلز مهالویش مو باید له وړاندې جوړ وي. زیاتره پلورونکي په دې اړه په فکر کولو وخت ضایع کوي چې چاته زنګ ووهي. آیا یو کس په دې اړه پوهېدو ته اړتیا نه لري چې د قیمتي وخت ضایع کول د ځان پر وړاندې یو جرم دی؟ له وخت څخه سمه ګټه اخیستنه 2 خبرې په ځان کې رانغاړي: لومړیتوب بندي او ځاني ډیسپلین یا انضباط. ما چې کله د بیمې کاروبار کاوه، د هرې چهارشنبې په شپه به مې د راتلونکي اونۍ لپاره ځانګړی مهالویش او پلان جوړاوه. 2 ساعته به مې د ملاقاتونو د تنظیمولو لپاره ټلیفوني اړیکې ته ځانګړی کاوه. ما د ځان لپاره یو اوسط حد ټاکلی و چې له 50 تنو تصمیم نیونکو سره د ملاقات لپاره به مې 150 ټلیفونونه کول. 100 ټلیفونونه به بیا داسې و چې یا به یې زنګ نه جګاوه، یا به چا د ځواب د نه ورکولو سره سره چې دی انکار کاوه، یا به نه و. له هغو 50 کسانو سره به مې چې خبرې شوې وي، له هغې ډلې به یوازې له 15 تنو سره په مخامخ لیدو بریالی کېدم، سره له دې چې ایله مې 12 ته رسیدګي کولی شو. بیا مې هم 15 ملاقاتونه اخیستل، ځکه چې کله کله به د ځینو دلایلو له کبله له یادو 15 ملاقاتونو څخه 10 تر 15 سلنې به یې فسخه کېدل. نو زمونږ مقصد دا و چې وخت ته درناوی ژوند ته درناوی دی. یو مسلکي پلورونکی، دوکاندار، کاروباري پوهیږي چې له خولې وتلې خبرې او تللی وخت له کمانه د وتلې غشي په څیر بیرته نشي راګرځېدی. نو ځکه چې د وخت له لاسه ورکول د ژوند له لاسه ورکولو په معنا دي. که دې ته ورته نورې هڅونکې ویډیوګانې لیدل غواړئ نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او په کمنټ کې مو نظرونه راسره شریک کړئ.